السلام علیکم زیم ستاسو رور ستاسو ملګری رحمان داور تاسو ګورې پښتون ویلاګ نن مونږ دلته راغلی د ایډک کلی کسکی سیمه ده د قدرتونو ډیره ښکلا ده پکې نو مونږ چې تاسو سره مونږ اوس را ورسېدو دلته کسکی له سره د خپلو ملګرو احمد تاسو څه وایئ دې کسکی چې څومره د قدرت نظارې دي دلته ښکلا ده دې په باره کې تاسو څه وایئ ملګرو سره شیر کړئ. ماشاءالله کسکی چې کوم دی ډېر ښه دی او ډېر برابر دی او مونږ ملګرو ته دا وایو چې تاسو هم وګورئ او مونږ ستاسو ته په تور باندې راوتي یو او انشاءالله تاسو به خوښ. ته څه وایې ملګری تاسو د کسکی چې کومه ښکلا ده په خپلو الفاظو کې ورته بیان کړه. یار د میز کسکی ډېرې زبردست نظارې دي او چې کومه د میز په دې ډېر خسولي چې دا میز نظارې پستا په میډیا راکي شیر کړي او دوسې مې سره پسکي ته وکړي. مینوالو مونږ اوس دلته عیدک کلی چې کوم کسکی دی دلته مونږ راغلو اوس دا مونږ سره یو کوټه ده زړه شانتې بالکل د ایڈونچر نه کم نه دی نو راځئ چې هغه هم در باندې وګورو چې هغه څنګه دی. دا دی بالکل تقریبا داسې پیتو یا کال ټیم وایي تقریبا ډېر زیات زور دی چتې بالکل د دړو دی او لرګی دی پکې بالکل مکمل پکې دړه استعمال شوې ده. دا چې کوم دیوار دی دا خښته ده خو خاوره والا چې کوم خښته ده کچا خښته چې مونږ ورته وایو نو هېڅ پکې نشته نه ګډه شته پکې نه ټایر شته پکې بس سیمپلی دا لرګی پکې استعمال دی ټوټلی. دلته مونږ راغلو دلته قسمه قسمه ایڈونچر دا کوټه ده دې کوټې سره سره دلته دا نږدې کوه دی اوس فی الحال بند شوی دی دا ونې منې چې کوم جاړو بوټي پہ لګېدلې دا د دې وجې مطلب پہ لګېدلې مطلب چې دا اوس په استعمال کې نه راځي اوس ټیم داسې و چې دلته به خلک راتلل مسافر مطلب چې تلل به کوم دلته نه به اوبه چې کوم اوبه به دوی ته ضرورت او دس مو دس دپاره څکلو دپاره نو هغه به د دې کوه دې دپاره جوړ خو فی الحال اوس د دې استعمال شته نه نو دا اوس تاسو وګورئ بند دی. مینوالو دلته مونږ راغلو دلته یو بل ایڈونچر دی ډېر ښکلی زبردست خو بدقسمتی سره راځي چې هغې چت هر څه ختم شوی دی. دلته مونږ وکتل چې څومره مونږ وکتل کسان خلک دلته آؤټنګ دپاره راځي چکر دپاره راځي دلته کینی ګپ شپ لګوي بیا ځي واپس کور ته نو راځئ چې دا ایڈونچر هم در باندې وګورو.
چت یې بالکل ختم شوی دی الوزیدلی دی دعا کوي چې را باندې را ونه غورځي دا دی بالکل ختم دی ډېر ښکلی ځای دی خو بس څوک نشته ملګرو عیدک سیمه کسکه چې کوم دلته څومره ښکلی ښکلی نظارې وي ایڈونچرز وو هغه خو مونږ تاسو ته وښودل نیکسټ ویلاګز دپاره تاسو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره شریک کړئ او ورکړه